قدر من لیدونکو سلام دی. ولسمشر دویم مرستیال ښاغلی سرور دانش وایي چې د بېلابېلو جرمونو په سبب څه باندې د 200 کسو اعدام احکام د هیواد د محاکمو له لورې صادر شوي دي او د ولسمشر توشیح ته انتظار باسي. سرور دانش دغه موضوع نن په کابل کې د افغانستان او اروپایي اتحادیې ترمنځ د بشري حقونو د خبرو اترو دویمې ناستې ته بیان کړله. ښاغلی سرور دانش وویل چې د 200 کسانو حکمونه صادر شوي دي او یوازې دې ته انتظار باسي تر څو پورې ولسمشر دغه حکمونه په یو ډول سره توشیح کړي او بالاخره په هغې باندې به د اعدام حکم صادر شي. همدارنګه ښاغلی سرور دانش یوې بلې موضوع ته اشاره وکړله چې د افغانستان د جزا په قانون کې ممکن ځینې تعدیلات راوستل شي چې په راتلونکي کې د اعدام د حکمونه لکه څنګه چې اوس تطبیقیږي دا ډول تطبیق نه شي، یعنی محدود او کم شي او زیات جرایم چې اوس مهال هغې ته د اعدام سزا اورول کیږي هغه به په عمري قید یا په عمري بند باندې واوړي. د موږ په ننني بحث کې په دې خبرې کوو چې د اعدام مسله د افغانستان په قوانینو کې په څه ډول سره صراحت لري. آیا داسې موارد هم شته چې نه باید هغو جرمونو ته د اعدام سزا واورول شي؟ او له بلې خوا نه د نړیوالې ټولنې مشخصا د اروپایي اتحادیې مخالفت هم له اعدامونو سره په خپل ځای باندې پاتې ده. دا مسله به څومره دا د موږ د قوانینو د تعدیل لامل شي او په کومو مواردو کې قوانینو ته ضرورت او له بلې خوا نه له اعدامونو نه څومره سیاسي استفاده کیږي؟ په دې باندې په ننني بحث کې خبرې کوو. له ما سره په بحث کې ډېر قدرمن میلمه ښاغلی عبدالشکور دادرس د حقوقي مسلو شنکر سره بحث میلمه ده. ډېر ښه راغلاست. مخکې له دې نه چې د قانون د جزا قانون په جزئیاتو باندې بحث وکړو، ښاغلی سرور دانش وایي چې 200 کسانو د اعدام حکمونه آماده شوي، دا یوازې ولسمشر توشیح کې نور مسله یې حل شوې ده په محاکمو کې. څومره مطمئن یاست چې واقعا په دغه 200 کسانو کې به عدالت تامین شوی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. خپلواک صاحب تاسو ته او ستاسو درنو لیدونکو ته د تلویزیون احترام وړاندې کوم. عرض مې دا دی چې افغانستان په یو خاص شرایطو کښې ژوند سبا کوي. بله، د افغانستان محاکم هم په دغه جنګي حالت کښې فعالیت کوي. دا قوانین چې په افغانستان کې نافذ دي د عادي حالت دپاره دي، دا د داسې جنګي حالت دپاره نه دي وضع سوي. بله، که زموږ پولیس هم مصروف دي، د پولیسو قانون او یا د جزا او یا د جزایي اجراءاتو قانون ټول قوانین عادي حالت تمثیلوي. ولې له بده مرغه موږ په داسې حالت کې یو چې هره ورځ د ستونزو او د داسې ستونزو سره مخامخ یو چې حیات مو سلبېږي. نور خو ټولې ستونزې په هر صورت هغه اساسي حق چې پاک خدای انسانانو ته ورکړی دی او د ژوند حق دی، بې له دې چې موږ په پوهېږو چې هر لحظه څه کېږي، ژوند مو د تعدید سره مخامخ دی او دا په افغانستان کې ډېر بد حالت دی. نو دې خبرې ته په کتو سره چې قوانین د عادي حالت لپاره وضع شوي دي او جوړ شوي دي، په جنګي حالت کې د دې قوانینو مطلق استفاده او مطلق عملي کول، تاسو فکر کوئ چې د ګټو په ځای باندې بې زیانونه ډېر؟ دوی خبرې دي. لومړی دا چې په داسې جنګي شرایطو کې چې امنیت په دغه سطح قرار ولري، تاسې خبر یاست چې په غزني کښې پرون زموږ محکمه تعدید شوه. کله چې محکمه تعدیدېږي، قاضي تعدیدېږي، قضا تعدیدېږي، نو دا هغه حالت دی چې یقینا پر عدالت باندې تاثیرات لري، د قانون پر تطبیق باندې تاثیرات لري. بله، د یوې طرفه مشکله ده چې د کشف صفه څنګه تطبیق سي. تاسو په پوهېږئ چې دا په وارو ما ویلې، اوس یې بیا وایم چې په ټول جهان کښې چې عادي حالت دی، لومړی کوشش کوي چې مامور د کشف خپل دلایل ټول کړي بیا نفر ونیسي، اما موږ یې په افغانستان کې تش په یو اشتباه نیسو بیا دلایل ټولوو. ځکه زموږ ستونزه په څه شي کې ده؟ زموږ ستونزه په دې کې ده چې امنیت مشکل دی، د امنیت تامین. که دا سړی زموږ د پولیسو څخه وتښتېدی بیا یې نو راویستل ستونزه ده. دغسې د کشف په مرحلې کې ستونزه لرو، د تحقیق په مرحلې کې ستونزه لرو، نو یقینا د محکمې په مرحلې کې هم ستونزه لرو. تاسې په پوهېږئ چې په افغانستان کښې په ټول جهان کې
په د مدني او سیاسي کنوانسون په محتوا او مضمون کې د یو عادلانه محاکمې د پاره د مدافع وکیل بودن حتمی دی، ضروری دی. او موږ په اکثر وختو کې زموږ مزنونین او متهمین د دې حق ته د رسیدو ځکه نه لري چې لومړی موږ په اطرافو کې د مدافع وکیلان نه لرو. زموږ ټول مدافع وکیلان په کابل کې ځکه په اطرافو کې د مسؤلیت مسله ده. د مدافع وکیل هم هلته د قانون د حاکمیت د پاره هلې ځلې کوي، د قاضي ژوند په خطر کې، د څارنوال ژوند په خطر کې، مدافع پولیس خو هره ورځ په جنگ اخته دي. دا ټول چې سره یو ځای کړو په ټول صفحاتو باندې، د کش پر صفی، د تحقیق پر صفی، د محاکمې پر صفی خپل معینه تاثیرات لري. او په نهایت کې د دې خطر ډېر ست چې عدالت تامین نسی. د دې ترڅنګ فساد هم یو جدي ستونزه ده د درسې په محاکمو، مشخصا په محاکمو سره نوولیو کې د فساد د سپیل کېږي تر چې تر بل هر ځای زیات ده. دا هم د دې باعث کېدای شي چې واقعا بخصوص په دایدام جرمونو کې دی په غړول سره چې ضرورت دغه ډول عدالت تامین نشي. از مداري چې لومړی خو ډېر کوچنی تفسیره په فساد کې لرم چې عدلي او قضایي ارګانو ته ګوا کې زیات متوجه دي. زما باور دا دی د هغه وخت را په دې خوا چې زه د عدلي او قضایي ارګانو سره عملاً سرو کار لرم، او دا موده نږدې 20 کالو تر رسیدلې ده چې واقعاً د یو انسان د ژوند ډېره برخه ده. زه په دې عقیده یم چې څارنوال مدام د ستونزو سره مخامخ دی او قاضي هم. څارنوال دوه کسه لري، یو سړی مظنون او متهم دی، یو دی دی. کله دا مظنون او متهم خلاص کوي خو یې کور دی ودان او کې باندې کوي، نو اتهامات د تواریدي وای چې ولا ډیر بد څارنوالو، قانوني مراعات نه کوي، د پلارو نکد دشمنی را سر درلو، او یا پیسې راتخو غوښتنې ما ور نه کړی. دا هم یو تبلیغ دی د څارنوال پسې. دغه سرازو او قاضي ته که قاضي رښتیا قانون تطبیق کوي، قاضي او څارنوال هم شکایت ورسره ست وای ډیر سخت ګیره دی، او چې عدالت تامین کوي هم یو خوا خو شکایت ځینې لري، ځکه قاضي ته دوه نفر راځي، مدعي او مدحلې دی. په جزایي مسایلو کې څارنوال دی او متهم د قاضي حضور ته ولاړ دی. کله چې قاضي عدالت تامین کوي نو متهم څه وایي؟ ولا څارنوال زورور او حکومتي سړی و، د څارنوال دفاع یې وکړله. محکمه او څارنوال په دې ستونزه کې هم اخته ده. د تبلیغات او رها خواته د فساد بحث هم جدي ده. فساد د ځان عامل لري. تاسو وګورئ صاحب، موږ په فساد کې یوازې ودا نه وایو چې فساد عامل دا دی چې ګواکي ثروت او دارایی یو څوک زیاتوي. د فساد عوامل ډیر دي. هر قانون ماتونه فساد دی. راځو یو څارنوال او یو غاصب مثال درته راوړم. یو څارنوال او یو غاصب، یو قاضي او یو غاصب د معدن. یو غاصب د معدن د ډبرو راځي چې داري محاسبه کوي، ولی تفسیر ډیر لږ د ور باندې. اما یو قاضي ټول فساد چې حساب کې بل اخر به د کور خاوند وي. متوجه نه سره د دې چې تاسو راځي د څارنوال معاش وګورئ، څارنوال په نهایت کې 15000 افغانۍ معاش لري. زه د دولت ته وایم چې په 15000 افغانۍ ستاسو گزاره کیږي. آیا د غاصب د یو ساعت د تیلو مصرف 15000 افغانۍ پوره کولای شي؟ یا د دې د خاص ټول زیری په دې خاطر چې خدای دې بکم بیر غوړم د دې معدن او د غاصب او څارنوال ترمنځ ممکن یو توپیر دی چې د څارنوال سروکار له انسانانو سره د واغل ډبرو سره سروکار لري. ډیر تفاوت یا ازمار زده چې غاصب خو فسادی خو هغه دی، فسادی خو د مخدره موادو قاچاقبر دی، د مورفین او هیروین هغه چې په افغانستان کې 3 میلیونه ځوانان په موتات کړی دي. راځو مامورین د دولت ته، زه نه وایم چې مامورین د دولت کې مشکل نشته، یقینا قانون ماتونه ده چې د مخه مې عرض وکړي چې یو عامل جنگ او بې امنیتي. زه تبری حالت نه ورته وایم، یعنی دا په دې معنی نه دی چې زه خپل قضایي او عدلي سیستم کاملا تبریه وبولم. ستونزې شته، فساد به وي. دا فساد دوه حالات دي، یو نهایت مجبوریت دی چې دولت خپله پر تعمیل کړی دی، دوم هغه حالت دی چې دی خپله دارایی زیاتوي. دواړه حالتونه د زغم وړ نه دي، د دواړو عوامل باید له منځه یوسو. متوجه نه؟ اما هو فساد به یقینا وي. په عدالت کې خپل رول لري، هم فساد خپل رول لري او هم به امن
امنیتی خپل رول لري. په نهایت کې عدالت چې زموږ هدف دی د محاکمو دخوا، یقینا کېدای سي چې دغه اوامرو پر اساس تطبیق نه سي، خصوصا په ټولو مجازاتو کې. یو بل شی عرض درته وکړم چې مجازات جزا ورکول په معنا د انتقام نه ده، قطعا قطعا. جامعه د چا نه انتقام نه اخلي، دولت د چا نه انتقام نه اخلي. اصلا دا ډیر پخوانی زړه زور سیستم و چې موږ د انتقام نوم پر ایښوی، یا دولت ټوله تدابیر د اصلاح لپاره دي. زید بکنه ډیر غواړم یو ځل بیا په دغه د عدالت په تامین باندې تمکیه و د محاکمو، یعنی د عدلي او قضایي ارګانونو خپلواکي هم یو مهم بحث ده چې دوی باید خپلواکي. په دغسې یو حالت کې چې د سیاسینو لاسوهنې پکې دي، د زورواکو لاسوهنې پکې شته، دا هم د عدالت تامینېدلو ته صدمه رسېږي. زه یو مثال درکوم. که د افغانستان په یو ګوټ کښې دا مثال مې پخوا نور ځایم ورکړی، بیا تکراروم، که په یو ګوټ کښې د یو ځوان اتلس کلن ځوان یا اوولس کلن نولس کلن ځوان په کور کښې د نیکه ورپاته زنګ وهلې توپنچه وي، او هغه د ارګانو ولا امنیتي ارګانو ولاسته ولوېدله، او شل کاله م ټاک نه دی په سوی، زه متیقنه یم چې هغه محکمې ته راکشېږي تر څو چې پر دې باندې بحث وسي چې ټاک سوی که نه دی سوی. حتی تعدیدېږي چې باید حبس ورته ورکړ سي، محکمه هم د هغه عدالت غواړي چې تامین کړي. په عین حال کښې یو څوک دی چې دیپو د وسلې لري، ولې تاسې په پوهېږئ چې هغه د وسلې دیپو چې لري حداقل پوښتنه نه ځینې کېږي، دا خپله په نهایت کښې دا معنا لري چې د قضا پر استقلالیت باندې معینه تاثیرات لري. یعنې ستره محکمه باصلاحیتترینه ارګان په افغانستان کښې، د قانون د تطبیق لوړترینه مرجع، او د استقلال د نقطې نظره چې په ملي وثیقې کې راغلې ده، په دغه وخت کې دی چې مشکلات. یا د مثال په ډول اوس په د آخر وختو کې د اجراعات جزایي د قانون د زمینې په نامه یو فرمان صادر سو. په دې فرمان کې راغلی و چې د احتمالي خطر په نامه به موږ هغه څوک ساتو ولو تبریعا وي، هغه څوک به ساتو چې ولو د تحقیق په مرحلې کښې هیڅ نوه دلیل نه دی پر پیدا، یا یې خپل حبس تیر کړی دی. محکمې دپاره دا لازمه نه ده، محکمې چې حکم نهایي سو قطعي سو، په هر صورت کله چې حکم یې تیر حبس یې تیر کړی باید خلاص سي. هیڅ څوک په افغانستان کې حق نه لري چې د محکمې نهایي حکم تاخیر کړي، او یا چې پر چا باندې تطبیق سو وروسته بیا نور تاثیرات پر ولري. دا هغه حالت دی چې د افغانستان د سترې محکمې یا د قضایي قوې د استقلالیت په مورد کې یو خنډ دی. درېیم مسله سوه، یعنې دا چې جنګي حالت دی، یقینا فساد چې ما خپل تبصیره پر وکړل، او درېیم راز وو دې ته چې اعمال د نفوذ هم پر قوه قضایی باندې یا پر ټولو ارګانو باندې کېدای سي. دا ټوله چې سره یو ځای کړو د دې اسباب تشکیلوي چې عدالت دي هغسې چې قانون غواړي، هغسې چې ټولنه غواړي، او هغسې چې باید وسي تطبیقي مشکل ده. سمه ده. او دا د انتقام او د اصلاح مسله هم مهمه ده، په دې باندې به خبرې کوو. د فکر کوئ چې په ټولو مواردو کې چې زموږ د جزا قانون د اعدام حکم ورکوي هغې سزا ته، په دې کې بشري حقونه نه نقض کېږي؟ ښه، زموږ د جزا قانون د مرحوم داود خان د وختو قانون دی، د دې څخه ډېره موده تېره سوې ده. تاسې په پوهېږئ چې د هغه وخت را په دې خوا په جهان کې په حقوقي سیستمو کښې هم تغییرات راغلي دي. اوس د نړۍ د جزا د حقوقو حقوق پوهان دې ته را ولاړ سوي دي چې نور اعدام چون انتقام دی، په اعدام کښې اصلاح نسته، اعدام ویره اچول دی، اعدام جامعه نه غواړي، جامعه اصلاح غواړي، اعدام باید دولت ونه کړي ځکه د جامعې په ګټه نه دی. نو دا یو غټ بحث را شروع سوی دی، او همدغه دلیل دی چې د اروپا په اروپا کښې او په ځینو نورو هېوادو کښې په خپل اساسي قوانینو کښې د اعدام جزا
حذف کړی ده. زموږ قانون رښتیا هم د جزا قانون د تعدیل وړ دی. دا چې په دې اخر وختو کې ښاغلی دانش صاحب په مشري دغه سي کمیشن دایر یا دا بیان یې کړی دی، زه د دې بیان څخه ځکه ډیر خوشاله یم چې بلې وو دا پر البته زما په عقیده دا پر ځای دی. د جزا په قانون کې اعدام په افغانستان کې په اصلي جزاګانو کې راغلی دی. د اصلي جزاګانو څخه یو هم څه شی دی اعدام دی. دا په قانون کې نه تنها په جزا په قانون کې منل شوی دی، بلکې د افغانستان په اساسي قانون کې هم دا په صراحت سره راغلی دی چې حتی تنفیذ د افغانستان د ولسمشر په توشی پورې اړه لري، او تر هغه وخت چې دی توشی نکي ځکه چې مهمه جزا ده، او ډیره داسې جزا ده چې په هغه کې د یو سوال پیدا کیږي خپلواک سات چې دا دائم مخامخ کیږي ور سره، او دا په ځینو تو کې ست چې شه کدا که سړی په لسګونو وژلې دي او کدا یو تعداد راځي د اینو ان په نام سره په ډیر بیرحمی سره خلق وژ نظام باندې باندې د دولت او د هغه ترمن فرق څه شی دی؟ هغه دا دی چې دولت مدبر دی او هغه څه شی دی؟ بی حدود فعالیت کوي. دولت تدبیر لري، دولت د ټولنې ګټې په نظر کې نیسي، او د دولت انتقاد دا دی چې ګواکې دی د هغه نور مخالف خلک د هیڅ موازینو تابع نه دي. پس یو څوک چې د هیڅ موازینو تابع نه دی او یو څوک چې په دولتي چوکاټ کې د قانون په محدودې کې فعالیت کوي، د دو ترمنځ فرق دا دی چې دولت باید مدبر وي او د ټولنې په ګټه کار وکړي، مخالفین چې هر څه کوي هغه حدود لري. تر ځان یو ځای نه کې جالب هم دغه د اوس په دې په دامونو کې یو بحث ډیر د مطرح کیږي، مثلا وایي چې نو دغه خو دومره کسان وژل، دغه سي د خلکو ژوند ورڅخه واخیسته. د ډیرو توصیه هم حکومت ته دای چې ته اعدام وکا او روی با ساغه بندیان چې در سره دي. اوس مثلا د قندوز پیکچ پیکش ولا ډیری خلکو په د سوشل میډیا کې دا ویل کل چې هغه څوک چې په دولت سره بندیان دي هغه درو بس اعدام دي کی واقعیا دلته بیا د لکه څنګه چې تاسو یې چې د قانون اساسا هدف هم همدغه ده چې اصلاح باید رامنځته شي، انتقام اخیستل نه دي، انتقام باید ونه اخیستل شي. دغه نظریه تاسو فکر کوئ چې په یو ډول سره دولت دې تجمن ده؟ ځکه ځینې دولتي چینلونه هم دا خبره کوي، څوک چې په دولت یا په حکومت پورې تړاو لري هغه هم دا خبره کوي چې بلې اعدام دي شي او په یو ډول سره د انتقام اخیستلو خبره کوي. په نهایت کې د حل لاره ده واقعا دوه بحث دي. یو خدا دی چې د هغه چا انعکاس دی چې هغه د جزا د حقوق په محتوا او مضمون ډیره آگاهی نه لري او فقط احساساتي برخور دی. دا دوستان به پریږدو پر خپل ځای، راځو هغه څوک چې په پوهیږي او دا کار کوي. ما عرض وکړ چې اعدام انتقام دی، اعدام ویره اچوله ده. دا زما نظر نه دی، دا د جزا د حقوق پوهانو نظر دی او لوړ نظر دی، البته کثیر او حاکم نظر دی. سوایدلی دی چې په جهان کې تغییرات هم په دې برخه راوي، ځکه ما عرض وکړ چې د جهان په ډیرو قوانینو کې په اساسي قوانینو کې اعدام نور د جزا پایس عنوان نه لري، نور دا ځکه چې هدف د اسلام نه ده. نو بنان راغلو ودیته یو تعداد په دې ټولنې کې لبد مرغه دولت کی راغلی دی چې مستحق ده هغه ځای نه و. په قدرت سیستم کې دوی بې ځای راغلی دي، او یا دا چې دوی نه پوهیږي چې راځي دا دولت و انتظام ته واچو، راځي چې ټول انتقاد اصلاح د پاره وکړو، راځي چې دا نظام وساتو. د نظام د ساتلو د لپاره معنا نه لري چې موږ عمدن قصدن داسې حرکتونه پر لار واچو چې دولت نور هم بې لارې کو. دا منطقي خبره نه ده. ما اول ورځ ویلی او اوس هم وایم، سبا هم وایم چې دولت د انتقام په معنا نه دی، دولت د ویری اچولو په معنا نه دی. دولت غچ نه اخلي، بلکې دولت باید مدبر وي او د افغانستان او بل دا چې دا څوک چې انتقادونه کوي خو رسانه دي، رسانه خو په کابل کې دي، د چا دی خوانه بدیږي. راځي چې ولاسو لوی پکتیا ته او یاز مر د بدخشان لري ترین ولایت ته د مرکز څخه، هلته کله د رسانو سره څوک د سرسای پر رسانو کې لري نه لري، نو چې نه لري د دوی اواز خو مرکز ته نه رسیږي. دا هغه څوک دی چې صرف په مرکز کې دي،
افغانستان په مرکز کې نه محصور وو، افغانستان نه محدود وو په مرکز کې. د افغانستان ډیر نفوس چیرې پروت دی؟ او دا اورم په اطرافو کې بال دی، دا جنگ هم په اطرافو کې دی، زیاتره تابیم اطرافیانو ته او هغه زموږ اولسو ته رسیږي چې په اطرافو کې ژوند کوي. نو بینان په نهایت کې دا دوستان چې څوک په دولت کې دي او څوک نه دي، کله چې وایي چې باید انتقام واخیستل سي، باید ویره چې بل مقابل او مثل عمل وکوي. دولت بل مثل عمل قطعا نه کوي. دولت که چا غلا کوله نو دی هم غلا کوي. د کورته ورزی غلا ورسخه اوس بحث دا ده چې دا خبره خو به یو خو په عموما کې خلک دا خبره کوي، دی ول سره ممکن دغه فکر موجود یو دی، دا فکر هم دغه سي چې ممکن دی وي چې دا د اصلاح لپاره یو ګام ده. اما دا د اعدام خو هغه د انګریزانو په سره الیمینیټ ده، لمنځه وړل دي، نور هغه شی وجود نه لري. اوس بحث دا ده چې خپله د دولت پالیسی باندې تاسو شک نه لرئ یا د دولت په ستراتیژي باندې شک نه لرئ چې دوی هم په یو ډول سره انتقامي ستراتیژي او پالیسی لري؟ وګورئ، زه خو چې هر ورځ د حالت وینم، دولت واحده پالیسی نه لري. دولت ډیر ژر خپل پالیسی چې اته نه لري هغه تبدیلوي، تر تاثیر لاندې راځي. یو ورځ ګوري چې یو خبره کوي او بل ورځ بل خبره، سیستماتیک او پر علمی معیارو باندې ولاړ نه دی، او دا ډیر سخت د لرزان په حالت کې د دوی پالیسی. که تاثیرات را که پر رسانو کښې انعکاسات راغلل او په اصطلاح سره مدني ټولنې راووتلې، او یا دا چې یو لاریون کمیت یې ډیر و، نو ګوري چې پر دولت باندې مستقیم خپل تاثیرات اچوي. دغسې باید نه وسي. د دولت سره باید ثابته پالیسی متناسب د افغانستان د خلکو د ګټو سره، البته د قانون محتوا او د جهان ټول حقوقي سیستمونه باید په نظر کې ونیول سي. داسې نه ده متاسفانه. ولې داسې نه ده؟ د دې علت دا دی چې زموږ کدري سیستم د یو مشکل سره مخامخ دی. کدري سیستم د عدالت د تامین قوي برخه ده. کله چې په یو دولت کښې په یو حکومت کښې تقاضاوې د کدرونو په مقرره کې وي، او هر څوک کوشش وکړي چې او دا یې استحقاقم وي چې قدر باید معرفي کې او مقرر کې، داسې باید نه وي. موږ په افغانستان کې ټول رئیسان او یو مایانه رتبه لرو چې تر هغو لړه صرف د افغانستان د ولسمشر صلاحیت دی چې منظوري ورکوي. دا نو که زما له د مشورې تر سرحده تیر سي، زه د دې واک ولرم چې هر څوک مې سوایده چې مقرر یې کړم، ګواکې د ولسمشر د واک سره موازی ما بل واک تشکیل کوي. په دغه وخت کې دی چې کدري سیستم د کدري سیستم جوړېدل د ستونزو سره دی. با خبره چې که په هر هیواد کې کدري سیستم دړې وړې سو، عدالت هم په مشکلاتو اخته کېږي. ټوله روبینایي په دې د ستونزو سره مخامخ دي، ځکه مخامخ دي چې کار و چاته ونه سپارل سو و آلتي. او کله چې کار و آلته ونه سپارل سو، نو د څه شي امید ولرئ؟ د ډېر خطرناک حالت چې متاسفانه موږ یې په درشل کې یو. سمه ده. د وروستي بحث په توګه باندې چې بحث راټول کړو، د تاسو ټولو خبرو ټولو اړخونو ته په کتو سره، حداقل اوس چې د اوو سوو کسانو د اعدام حکم د ولسمشر د توشیح انتظار باسي، څه باید وشي چې تر څو پورې هم عدالت تامین شوی وي او هم اساسا د قانون د تطبیق همغه یوازینی هدف چې اصلاح ده، اصلاح رامنځته شي؟ زما عرض دا دی چې زه د دې واک نه لرم چې د اساسي قانون پر موادو باندې څه ووایم، اما یې د پیشنهاد په هیڅ دا تقاضا لرمه چې د اعدام په مورد کښې چې اوس په جهان کښې د بحث وړ موضوع ده، حتی د جهان زیات حقوقدادان د دې طرفدار نه دي، د یوه طرفه زموږ په قوانینو کښې ضرور دی چې بیا کتنه وسي. د بلې خوا د اوس بالفعل موضوع چې په افغانستان کې د افغانستان د ولسمشر و توشیح ته ماتله ده، په دې کې باید ډېر جدي کتنه وسي. څو ټکي: یو، چې آیا عکس العمل یې څنګه دی؟ آیا عدالت په دې محکمې کې تامین سوی دی؟ آیا که موږ دا کار وکړو عکس العمل به یې څنګه وي؟ آیا د اعدام هدف څنګه دی؟ نو ښه به دا وي چې بیا کتنه پکښې کې وسي. او د دانش صاحب دغه خبره چې موږ غواړو کتنه پکښې کې وکړو، دا موضوعنه خبره ده. سلامت اوسئ ښاغلی عبدالشکور د ادرس صاحب د حقوقي مسلو شنو کچ بحث کې وسئ. مهربان، قدرمنو لیدونکو، ستاسو له ملتیا مننه کوو. بحث مو پای ته ورسېده. تر بیا مو الامل شه.